अस्सलाम वालेकुम मलगुरो څنګه وخی امید لرم چې خوای ملګرو نن زموږ د ویډیو ټاپک ته چې موږ څنګه کولای شو د یوټیوب چینل جوړ کړو. ملګرو کو تاسو را پلی سٹور آی ډي جوړوئ نو دغه تاسو یوټیوب چینل دی خو صرف تاسو ورشئ او خپل پروفایل پې سیټ کړئ او کو نوي جوړ نو او یا مطلب پاسورډ یې نه هیر شوی نو راځئ موبایل سکرین ته زیات ته جوړول وخت ښه ملګرو چې یوټیوب ته راشئ تاسو به څنګه یوټیوب اوپن کړئ نو دغه مخامخ به تاسو ته خپله لوګو راشي. تاسو ته مخکې ما ویلي وو دغه باندې به کلیک کړئ نو خپل چینل به جوړ کړئ چې پلی سټور هم جوړ وي او که نه وي نو په دغه لوګو به بیا هم کلیک کړئ. په دې لوګو چې تاسو کلیک کړئ دغه لوګو چې ده که نه دې چې تاسو کلیک کړئ نو په دې کې به راشي مطلب خپل یور چینل تر انکاګنیټو نو په دې کې به تاسو سمپل په دې ایډ اکاونټ دا لاندې کوم نشان دی یا مطلب ایډ اکاونټ دا لیکلي په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. ورې ښه دلته راغلی ملګرو دلته راغلی دلته ورسره نور راغلی ایمیل اور فون او پراګټ ایمیل تاسو به سمپل په دې شکل کریټ اکاونټ باندې به کلیک کړئ. په کریټ اکاونټ چې به پرې کې به فار مای سیلف باندې کلیک کړئ. په دې کوز باندې به کلیک نه کوئ نو په دې چې تاسو کلیک کوو نو دلته به دی فرسټ نیم او سیکنډ نیم لاست نیم مطلب تاسو به فرسټ نیم ورکړئ نو زه اوس ورکوم بي جې سوري دا نه ورکوم خپل نوم باندې جوړ کوم اسماعیل او لاست کې خان خان نو دې باندې به نیکسټ کوئ. دا چې تاسو کله نیکسټ کوئ دلته راشي وایي انټر یور برډے نو زه اپریل 12 year 2005 په دې کې تاسو څه هم ډیټ اف برث شی ورکولی نو دې کې به تاسو میل ورکوئ چې میل وي میل به ورکوئ. ښه ملګرو دلته راغلی یوزر نیم په دې یوزر نیم کې تاسو لږ یوزر نیم ورکوئ مطلب څومره چې سخت وي دلته زه کوم یو لیکل ورکوم دا به نه حالي مطلب خپل نوم ورکوم یعنی یا اسماعیل خان ورکوم نو دا به دا نه حالي این دا وي دا ټرای اګین مطلب ټرای نظر یا بل نوم ورکوئ زه اوس ورکوم آی کې وایي دا غټ ورکوم دا اوس ورکوم آی کې یعنې په دې کې به تاسو سخت ورکوئ څومره سخت کېدلی شي دا یې واغېستو دا یې واغېستو دلته اوس اخره کې پاسورډ نو پاسورډ کې تاسو څومره سخت پاسورډ شي ورکولی نو سټرانګ پاسورډ به تاسو ورکوئ ته به لیکلي کریټ ا سټرانګ پاسورډ وت میکس ا لیټر نمبر اینډ سمبل په دې کې پاسورډ ورکوئ خو چې میکس وي نو زه دا پاسورډ ورکوم پاسورډ ما ورکړو نو سمپل په تاسو بیا څه وکړئ په دې نیکسټ به کلیک کړئ یا نیکسټ کوم تاسو راځي په نیکسټ به کلیک کړئ بیا به ستاسو چینل جوړ شي بیا به ورشئ او بس خپل پروفایل به پې سیټ کړئ.